جنډې دوه دي یو مسلمان دی او حیران کړي ټول جهان دی دا جنډه مې هم د دې مقصد دی د دې مطلب دی لا اله الا الله او د دې جنډې مطلب هم دی لا اله الا الله مسلمانان یو الله مو یو دی قرآن مو یو دی رسول مو یو دی نو بیا دا نفرتونه د کوم ځای نه چې د دنیا ټول دشمنان د اسلام د ماتولو دپاره یو شوي دي ټول کفار یو شوي دي د پښتنو ماتولو دپاره د اسلام ماتولو دپاره ټول یو شوي دي نو ای بدبخته پښتنو تاسو ولې په خپل منځ کې جنګېږئ تاسو ولې د یو بل د خویندو میندو بې عزتي کوئ تاسو ولې د یو بل د بیرګونو بې عزتي کوئ دا وګوره دا د افغانستان جنډه ده په دې باندې لیکلی شوي دي لا اله الا الله محمد رسول الله او دا د پاکستان جنډه ده په دې کې دا دوه رنګونه دي یو سپین رنګ دی یو شین رنګ دی دا دواړه رنګونه په دې کې په مکه مدینه کې د ګنبد حجرا باندې چې کوم دوه رنګونه دي هغه په دې جنډه باندې هم دي د دې بې عزتي کول د دې بې عزتي کول دا د جنډو بې عزتي نه ده دا د اسلام توهین دی دا د اسلام بې عزتي ده دا نام نهاد مبارزه تاسو ټول پرېږدوئ دا یو بل ته کانځلې پرېږدوئ چې ټول کفار موږ ته یو شوي دي نو موږ له هم پکار دي چې موږ ټول مسلمانان یو شو او زړې خبرې هیرې کړي چې دې ملک ته سره دا کړي دي او هغې ملک ته سره دا کړي دي زموږ نه به د ملکونو تپوس نه کېږي زموږ نه به زموږ د قومیت تپوس نه کېږي په قبر کې په آخرت کې که زموږ نه تپوس کېږي زموږ د ژوند د هغه یوه لازه چې دا تپوس پر نه په قبر او د قیامت پر ورځ دواړه کېږي چې دا وخت مو چېرته تیر کړو زمنګ نبی علیہ الصلوۃ والسلام همیشه د پاره خلق یو کړیو مسلمانانو یو کړیو او کفار به د خپل اخلاقو نه متاثر کول او کفار به خپل اسلام ته راتللو هغه به اسلام قبلو نن زمنګ اخلاقو ته تاسو ګورئ زمنګ اخلاق څومره بدتري زمنګ اخلاق ته په دې انټرنیټ باندې موږ ګورو دیو بل اوس مسلمان د مسلمان نه کپړې وباسي کدا سی یو کافر د مسلمان سره کړو دومره در به زمونږ دې ژوند ته نه رسیدو خو مسلمان د مسلمان نه کپړې وباسي او مسلمان مسلمان بې عزته کوي د خدای په خاطر شي ټول نام نهات سور مبارزین دي زه ټول ته درخواست کوم چې د الله په خاطر شي بس کوي د جنگ جګړې ختمې کوي دا د خولې الفاظونه د یو بل توهین کول دا بس کوي راځي چې د مینې او د محبت خبرې وکړو راځي چې د یووالي خبره وکړو چې څوک وی لا اله الا الله محمد رسول الله که هغه پنجابی دی که هغه ازبک دی که هغه تاجک دی حتی چې هغه هر څوک دی خو چې دا کلمه وی یو الله یو رسول یو قرآن منی هغه زموږ ورور دی دا ویډیو ټول رونه د زړه په مینه باندې شیر کړئ چې څومره پیجونه دي څومره ګروپونه دي او نن زه تاسو ته یو ځل بیا دغه دعوت درکوم چې راځئ یو شي دغه مبارزې پرېږدوئ دا د جنګ جګړو ده موږ ټول یو مسلمانان یو ټول د یو ادم اولاد یو او هغه پروګرامونه چې په کومې کې توهینونه کېږي هغه پروګرامونه پرېږدوئ ویډیو درسره شیر کړئ د الله په امان